مانوم دی ګل پیروز تور تو درې پات کې دن کې ما او دا کار موږ د 55 نه کوجی او دا خو یو ختم شوی کار او وس دا موږ دوباره تازه کو نو خلک ډیر زیات خوخي او ډیرو ته موري کورونو ته موري او زمنګ نه بار لا کو دا ډیر زیات دي او یو ثقافتي سیس دی او خصيس دی خلک خوخي دغه چې کزه تاسو ته نو سرمنه قیمت نن سبا د سر نشته خو اصل مسله د دې دا کالیګری دا په دې معنی کالیګری راځي خرچه پی راځي که سرمن په یو ډیرانو غورځي نو د یو روپۍ سیس نه دی خو چې موږ په خواري مهنت وکړو نو هغه نه یو قیمتي سیس جوړ شي او نن سبا زموږ سره د 25,000 نه د 50,000 روپو پورې د یو یو کټ قیمت دی نو د دې خو داسې پت دی چې یو خو په ګرمۍ کې دا ډیر زیات یخ وي او بل په ژمي باندې دا ګرم وي او عمر یې ډیر زیات دی لکه 2-3 سال دا د سرمنې خپل ټایم دی دا دومره ټایم پورې نه ختمیږي نو په دې کې بله خصوصیت دا دی چې په دې کې منګڼ کټمل روګي وغیرہ دا سیزونه پکې بالکل نه کیږي او د مریضانو د پاره رګونو مګونو د پاره دا استعمالوي او لکه ډېر ښه سیز دی.